بیا هم خراغلاست خبری ټولګې ته دوام ورکو. اوس مهال هم بحث کوو دا چې د اختر لومړۍ ورځ په افغانستان کې د کومې امنیتي پیښې څخه پرته پای ته ورسېده، او همدارنګه د اختر لمونځ هم په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ادا شو. رئیس الوزرا یو ځل بیا ویلي چې مخالفت باید ونه شي، بندیزونه باید لرې شي. په دې موردو باندې بحث کوو سیاسي شنونکو هاشم دانش راسره پرلی کړې. دانش صاحب، ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړی دی. د اختر لومړۍ ورځ اول پښتنه پر تاسو باندې څنګه تیره شوه؟ مننه تاسو ته، تخنیکي همکارانو، لیدونکو ته سلامونه، نیکې هیلې. پر موږ باندې خو نو د مهاجرت او غربت ژوند دی، نو موږ خو داسې خاص اختر نه لرو. کسان چې مسافر دي، د ملک نه لیرې دي، هغه فقط او فقط د افغانستان حالات د نږدې نه څارلي، نور کوم خاص مناسبتونه نشته. مننه. په دې هیله باندې چې ورځ افغانستان ته راستنه، په خپل وطن کې د افغانانو سره اختر ته ولمانځئ. پس داری چې د اختر په افغانستان کې لومړۍ ورځ د امنیتي پیښې څخه پرته ترسره شوه او خوښي هم ټولو ولمانځله، ستاسو له نظره دغسې وضعیت څومره دوامداره پاتې کېدی شي او څومره خوښي افغانانو ته راوړلی شي؟ دا خو اولین اختر دی چې د طالبانو در حاکمیت لاندې په ټوله افغانستان کې لمانځل کېږي، او مخکنی بریدونه د اختر پر مراسمو باندې او د خلکو باندې پر لارو کلو بانډو باندې خو اکثرا د طالبانو د خوا څخه ترسره کېدله، او د خلکو مخکنی اخترونه به هم طالبانو مشکل او ناامنی ایجادوله. نو دا په دې معنا باندې ده چې فعلا چې طالبان حاکم دي، اولین اختر په دغسې یو امن فضا کې. ولې زه معتقد په دې باندې یم چې که چیرته افغانستان کې یو تغییر رانسي، تحول رانسي، د خلکو اقتصادي وضعیت په دغه شکل باندې، او طالبان یو منځوي حکومت وسي، څوک په رسمیت باندې ونه پیژني، یقین او باور وکړي چې دا حالتونه به په بل اختر کې ناامنه وسي او نورې ګروپونه به پیدا کیږي چې د خلکو امنیت ته ضرر رسي. په همدغه اختر په لمانځه پر مهال باندې رئیس الوزرا هیوادونو څخه غوښتنه کړې په افغانستان باندې د بندیزونه نه لګوي، ځکه بندیزونه افغانستان کې ناخواله را پیدا کوي او دغه ناخواله افغانان له ستونزو سره لاس او ګرېوان کوي. فکر کوي دا څه ډول پیغام دی نړیوالو ته؟ ګوره، په د اختریس پیغام د یو رئیس الوزرا د خولې نه ټول ملت منتظر دی ته دی چې طالبانو آینده کرنلاره به څنګه وسي، دغه ستونزې چې د خلکو پر مخ باندې فعلان دي، طالبان و دغه ستونزو ته څنګه رایه حل پیدا کوي. متاسفانه چې د رئیس الوزرا وینا تاسې واورېدله، اولې خو دغه ټول پیښې پر نورو باندې واچولې، یعنی دا پر نورو ته متوجه کړ چې د مخکنی حکومت کې دغسې حالتونه وه او دا خبرې وې. دوهمه مسله دا وه چې دغه قحطي، بیکاری او دا حالتونه به خصوص د خلکو ته چې مسؤلیت د دی لري چې باید دوی ډوډۍ ورکړي خلکو ته، او دا خبرې دا فقط او فقط پر دا درکړه چې رسک ورکوونکی الله دی، حکومتونه په دې باره کې هیڅ نوه مسؤلیت نه لري. ولې الله خو ویلې چې ته حرکت کړه چې زه برکت وکړم، نو ته چې حرکت نه لري، ته چې پروګرام نه لري، ته چې برنامه نه لري، څنګه کېدای شي چې فقط خوله دې اسمان ته خلاصه نیولې اوسې چې الله تا ته رزق درکړي؟ ته اقتصادي پلان جوړ کړه، ته اقتصادي طرحه جوړ کړه، ته اقتصادي راهکار جوړ کړه، ته تعامل نه ډکه پالیسي جوړه کړه چې الله ستا سره کومک وکړي. که دا ټوله شی ته په کور کې ناست وسې او الله ته دې خوله غواځه نیولې اوسې چې ما سره رزق ماته راکړه او ماته دغه راکړه، فکر نه کوم چې دا منطقي، معقوله او اسلامي دلیل وسې. بله خبره دا ده چې د په ډېر جرأت سره دا خبره وکړه چې زموږ واکمنان ډیر پاک خلک دي، د فساد نه آری خلک دي، او موږ به په هیڅ عنوان باندې په دې فساد کې نه ښکېل کېږو. الان دا چې موثقه راپورونه وجود لري چې د دوی چارواکي ډیر په اوچته سطح او ټیټه سطح کې په بعضې ځایو کې په فساد باندې ککړ دي، دا په دې معنا باندې ده چې پر طالب باندې چې هر څومره وخت تیریږي، هر څومره ورځې تیریږي، تر دې چې دوی د شفافیت او صداقت خوا یې اضافه ته رسي، د فساد پر لور باندې زمیر ډیر علاقمندي او اشتیاق
و ها خواته دی صحیح دی چې طالبان په اوله کې په ډیر صداقت باندې هر ګوټ کې پیسې پیدا کړي حکومتو ته تعویل کړي او دا یې وکړي ولې فعلا طالبانو شاری ژوند او اسایش او دې شي ته رجوع کړی ده احتمال د دې ډېر څه چې داوی هم ژر د جمهوریت په شکل باندې په فساد کې ککړ اوسي دا پیغام نړیوالو ته کېدای شي چې افغانستان څخه د بندیزونه لرې کړي په هیڅ عنوان باندې په دې خاطر سره چې په دې پیغام کې هیڅ داسې یو خبره نه وه چې مثلا هغه دلالت پر دې وکړي چې دوی حاضر و تعامل ته دي تر د ملا حسن اخوند تر پیغام خو د ملا هیبت الله اختریس پیغام کې بعضې مثبتې نقطې وښودل سولې چې هغه وویله چې حاضر یو چې د دنیا سره تعامل وکړو په خصوص د ایالات متحده امریکا سره د ده خبرې ټول تکراری او دا د یو رئیس الوزرا خبرو ته ورته نه دی دا د یو عالم دینی چې په یو مسجد جامع کې خبرې کوي او خلکو ته وعظ و نصیحت کوي دا و دغسې یو سړي ته ورته دی یعنې د ده د موقف او د ده د حالاتو مطابق دا سخنرانی نه وه دی رئیس الوزرا دی دی باید داخلي جهانی سیاست په تشریح کې د امارات پالیسی وایي په بهرني سطح باندې پالیسی چې شي ده په داخلي سطح چې شي ده په اقتصادي لحاظ باندې څنګه پالیسی غوره کوی شي چې د بیکاري مخ ونیسي د غربت په مقابل کې څنګه مبارزه کوی شي څه راهکار لري چې د غربت مخ ونیول شي دغه معنی چې اوس فعلا د امارات و خلکو ته خلق کړی ده د جنوکو مکتبونه نه خلاصي ښځو ته د زمینه د کار نه مساعده کوي په دې باره کې څه وي خلک غواړي چې د امارت نه دا خبرې واوري دا واز و نصیحت خبرې خو په ټولو ولایتو کې او په ټولو ځایو کې دا خبرې کېږي فکر نه کوئ چې نړیوالو ته یو پیغام ورکړی چې افغانستان څخه د بندیزونه لرې کړي تر څو پورې د بندیزونو لرې کېدو سره بېوزلي کچه همدارنګه د بېکاري کچه افغانستان کې کموالی پیدا کړي افغانستان د یو پرمختګ خواته ولاړ شي ګوره د طالبانو په دې مسئلې کې چې دوی باید تنها پر بندیزونو باندې یا تنها پر دا منجمده پیسو باندې اتکا و دا اوسي چې دا پیسې د نن امریکا وویل چې دا پیسې آزاده سوي سبا به افغانستان ګل و ګلزار اوسي دا خو یو د منطق نه لیرې خبره ده په دې خاطر سره چې فقر په افغانستان کې مختلف عوامل لري فقر خدا نه ده چې فقط تا پیسې منجمده پاتې دي زمینه د کار نسته اقتصادي پلان نسته راکړه ورکړه نسته تجارت پر مخ باندې سقوط کړی دی طالبان هیڅ نوه برنامه اقتصادي د افغانستان لپاره نه لري افغان دوی وزارتونه ټول ملا شاهي دي کار و اهلی کار ته نه دی سپارل سوی چې په دې برخه کې خلک وچکړه چې د اهلی کار خلک و خلکو ته پلان کاری جوړ کړي پلان اقتصادي جوړ کړي پلان زراعتي جوړ کړي پلان تحصیلي جوړ کړي دا ټول پلانونه خو د اهلی کار په ذریعه باندې جوړېده چې طالب خو په دې حکومت کې اهل د دې مسلک نه دی طالب کوی چې په قضا کې ښه رول ولوبوي په څارنوالۍ کې ښه رول ولوبوي ولې طالب په اقتصاد کې هیڅ فهم اقتصادي نه لري طالب په تجارت کې هیڅ فهم تجاري نه لري طالب مثلا په بانکداري کې هیڅ فهم بانکي نه لري له کوم ادرس څخه پوهیږئ چې تا نه لري فکر نه کوئ چې په منځ کې داسې کسان وي چې پر دغو اصولو باندې برابر کوم چې تاسو اشاره وکړه او که نه تاسو د کوم سند پر اساس باندې وایئ چې برابر دې ته نه دي چې دا د حکومتوالۍ چارې دا ډول مخته لاړ شي ګوره موضوع داسې خبره ده چې قطعا په دې دغه کې دوی برابر په دې خاطر باندې نه دی چې د دوی په راسته وزارتو کې مسلکي کسان نشته تاسو احصایه چې وجود لري تر معینتونو و حتی تر عمومي ریاستو پورې هیڅوک نشته د دوی په وزارت کې داسې کسان چې هغه اهل کار اوسي ټول ملایان د مدرسې دي ټول کسان فقط په دینی علومو باندې مسلطه کسان دوی راوړی دي صحیح دی چې دینی علومو کې هر شی باندې په عام ډول باندې بحثوئ ولې تخصصي بحثونه نشته دوی دې وښیي چې په دینی علومو کې پر بانکداري باندې دغسې بحثونه سوي دي یا دغسې آیات وجود لري یا دغسې احادیث وجود لري یا تجاري کې یا اقتصادي برخه کې نو په دې لحاظ باندې د دنیا سره سیال پاتې کیدل باید اقتصادي بحثو کې باید اقتصادي پلانونه ولري تجاري پلانونه باید ولري یو بل بحث دا دی چې د ویلي که اتحاد ویسي د خلکو اقتصادي ستونزه هم کموالی پیدا کوي حل کیږي د کار زمینه خلکو ته برابرېږي آیا په افغانستان کې اتحاد نشته
اتحاد کده د منظور دای چې د خلکو په منځ کې نسته خو دا خبره د حقیقت نه لیری ده که دا موضوع دا وسی چې اتحاد د دوی خپل په اراکینو کې نسته د دوی خپل په منځ کې اختلافات وجود لري تضادونه وجود لري د بودیجې پر سر باندې د پیسو پر سر باندې د قدرت پر سر باندې هغه مربوط په دې دی چې دوی په خپله د خپل اختلافونه حل کړي دا دوی د خبرو څخه داسې معلومیږي لکه څنګه چې شیخ هیبت الله هم خبرې وکړې چې د دوی په منځ کې باید ژور اختلافات وجود ولري دلیل دا دی چې دوی همیشه پر وحدت باندې ډېر ټینګار کوي په بیعت باندې ډېر ټینګار کوي په دې چې پر وصولو چې څنګه د ولړ د کشر د مشر او مشر د کشر سره څنګه رابطه ولري پر دې شانو باندې ډېر تاکید کوي په واسطه دې چې د دوی اختلافات میډیا ته سوشل میډیا او مطبوعاتو ته نه راوځي ولې د دوی د خبرو څخه دا اثبات استنباط کیدای شي چې د دوی خپل په منځ کې ژور اختلافات وجود لري خو دلته د بیا همدغه مسلې ته ډیری ټینګار کړی دی چې اتحاد کوو اوسي د کار زمینه پیدا کیږي خلکو ته دلته فکر کوي هدف خلک دي نه یوازې د حکومت چارواکي دلته بل مسلې ته اشاره کړې چې د بېوزلۍ کچه به حل کیږي فقر به په افغانستان کې حل کیږي که چیرې اتحاد وسي خو دا خو بیا حکومت نه راجع کړي دا خو بیا ولس ته سوداګرو ته عام ولس چې په ټوله کې هره کتګوري خلک پکې شامل کړي غوته راجع کړي دا خبره تاسو ته جواته ده چې د افغانستان اکثریت تجاران علاقمند دي چې په افغانستان کې سرمایه گذاری وکړي دلیل یې دا دی که تاسو د په نړیواله سطح باندې اقتصادي چارې تحلیل کوي بیشترین مفاد یو تجار په چې دلیل یې دا دی چې مواد خام هم ډېر ارزانه دي نیروی کار هم ډېر ارزانه ده ټکس او مالیات هم ډېر ټیک دي نو په دې خاطر تجاران خو علاقمندي د دې لري چې داسې سرمایه ګذاري وکړي خلک علاقمندي د دې لري چې داسې خپل په ملک کې کار وکړي د خلکو په منځ کې خو کم اختلاف نشته ولې دا اختلاف شته چې د خلکو د دولت په منځ کې ډېر ژوره فاصله وجود لري ډېر عمیقه فاصله خلکو د دې دولت څخه اختیار کړي دلیل یې دا دی چې خلک دا دولت خپل خدمتکار نه ګڼي او فکر کوي چې دوی فقط د توپک او سلاح په زور باندې راغلي دي د توپک او سلاح په زور باندې غواړي چې حکومت وکړي د دوی عملکرد غرور د خلکو نه یو مقدار دا فاصله ډېره کړې ده که د ملا حسن خون منظور دایي چې اتفاق د ملت او حکومت په منځ کې باید وسی او ملت باید د حکومت حمایت وکړي هغه د دوی په عملکرد پورې ارتباط لري نو بهتره دا ده چې دا څرګندونې خپل و چارواکو ته وکړي چې د خلکو سره د دښمن په څیر باندې چلند مه کوئ خلک ستاسې دپاره ځای مساعد کوي خلکو تاسې ته ډوډۍ درکړه په کلیو بانډو کې تاسې ته ځای درکوي د بدترین و اقتصادي وضعیت کې ستاسې حمایت وکوي ولې نن چې تاسې قدرت ته رسېدلی خلک مو د یاده ایستلی دي او د خلکو سره هغه چلنج کوئ چې فکر کوئ چې تاسې په یو کافري ملک کې کفري ملک کې نوی اسلام غواړي چې پیاده کوي امر بالمعروف مو د شلاق سره ولاړ دی او ټوله په خلکو سره خلک وهل او ټکول کوي دا عمل کار باید صدی کې داسې چې ستاسې فاصله د ملت سره ډېره شي خو دلته که د ملت او د حکومت د فاصلې خبرې ولې هیڅ وخت افغانان د دولت سره په کم واټن کې نه دي راغلي هر کله چې بحث کیږي په هر نظام کې چې بحث کیږي که دغه شل کاله جمهوریت ته وګورو چې دا زموږ یادیږي هلته هم همدغه بحث مطرح کېده چې تصمیمونه نه باید داسې ونیول سي چې افغانان دې له حکومت څخه یو څه واټن واخلي همالته هم همدا خبره وه او نن ورځ هم همدا خبره ده چې ولس له حکومت څخه واټن لري دغه واټن څومره حل کېدونکی دی آیا حل کیږي که نه حل کیږي د کومو ستونزو د هواري په مورد کې حل کیږي کومې غوښتنې دي چې باید هغه عملي چې د حکومت له خوا څخه چې هغه واټن راکم کړي کومه کورنۍ دنده ولس ته راځي تر څو د حکومت له لوري ورکړل شي ولس یې هغه ترسره کړي اساسي مسله خو د افغانستان په ټول تاریخ کې دا ده چې افغانانو هیڅ وخت دغسې یو مشر لیډر رهبر وطن دوست پر وطن مین چې د خلکو له منځه نه راوتلی وسي د خلکو په دردو رنجو مصیبتو باندې خبر وسي افغانانو دغسې یو رهبر نه دی پیدا کړی تر اوسه پورې هم که شل کاله جمهوریت و هم اشرف غني عمر یې ټول په امریکې کې تیر شو راغی د افغانستان رئیس جمهور تو چاہتا دا افغانستان په کلتر او فرهنګ او کلتور سره هم بیگانه سوی و یا جناب کرزی صاحب چې د کوټه نه راغی او هیڅ نو تعلقات د خلکو سره نه درلود په ار کې راغی معاشره پاتې شو فقط
د داسې فکر کوو چې د ارګ وضعیت چې څومره ښه دی خیال کوو چې د خلکو وضعیت هم په دغه شکل باندې زه معتقد په دې باندې یم چې د افغانستان ډېر با همته با غیرته و با پاسه خلک دي افغانانو ته که خدمت وشي افغانان مطلقا د هغه خدمت پاس لري داسې نه دی چې احسان فراموش خلک افغانان وشي افغانانو ته که د هر یو فیصد هغو ته خدمت وکړي سل فیصد دوی بیا د هغه یو فیصد خدمت احسان لري په دې خاطر سره مربوط یو بحث دا دی چې افغانان څنګه د خپل ځایم د ټاکلو لپاره کومه لار په مخ کې ونیسي هر څوک چې راغلي افغانانو ته شعار ورکړی چې هیواد ورته ګله ګلسار کوي په عامه اصطلاح باندې د کار زمینه د فقر همدارنګه په دسترخوان باندې د ډوډۍ راپیدا کېدو اوازې هم وشوې افغانان چې کله هغه رهبر تر شا یا د مشر تر شا درېږي بیرته د رهبر یا د مشر له خوا څخه دوی له یېرېږي څه وکړي افغانان بالاخره مهمه مسئله خدا ده چې افغانان باید یو ولسواکي نظام ولري چې داغه د خلکو په راستي او اساسي رایه باندې متکی وشي شل کاله که مونږ انتخابات کول که دې ته ولسواکي نظام وایي چې دا نه و په دې خاطر سره چې خلک پوهېده چې کم څوک چې امریکا وغواړي هغه رئیس جمهور دی هغه رایې به په افغانستان کې ورکول کېدلې شمارش به په آلمان کې کېدی د رایې به خلکو دلته ورکولې انتخاب یې په امریکا او واشنګټن ډي سي کې کېدی نو که چیرته یو ولسواکه نظام راسي د خلکو رایې ارزش ولري او رئیس جمهور فکر وکړي چې زه واقعا د خلکو په رایې باندې رئیس جمهور څه وایم نو هغه رئیس جمهور هم ځان د خلکو ته مسؤوله ګڼي او داسې عمل کار کوي چې واقعا خلکو ته قابل د تایید وسي دا یو مسله دومه مسله دا ده چې که ولسواکه نظام راسي هغه به په هر ولایت هر کلی هر باندې و هر ولسوالۍ ته به مشخص پلانونه جوړوي ورته وایي به که زه رئیس جمهور شم بدخشان ته دا کارونه کوم تخار ته دا کار کوم نیمروز ته دا کار کوم جلال آباد ته دا کار کوم فراه او هرات ته به دا کارونه کوم نو ولسواک نظام که د خلکو په رایه باندې راسي افغانستان ته کیدای شي چې ډېر کارآمده سیستم وشي او خلک پر هغه باندې اعتماد وکړي او دا واټن له منځه څخه ولاړ شي خو د ولسواکۍ څخه هم که هدف وسي دولسې جمهوریت په افغانستان کې حکم و ولې بیا خلک ناراضه ول ما تاسو ته وویله چې ولسواکۍ هدف دا نه دی چې رایه ته په افغانستان کې ورکړي شمارش یې په جرمني کې وکړي رایه و اشرف غني ته ورکړي انتخاب یې امریکا وکړي رای ته ورکه پر ریاست جمهوری ته جانکیری راسی لاسونه پورته کی دي ته ولسواکي نه وای دا یو استعماری استثماری او تجاوز متجاوزی سیاستونه و چې امریکایانو د ولسواکۍ په نامه باندې په افغانستان کې پیاده کوله نو په هیڅ نو باندې هغه ولسواکه نظام نسو کېدلی خیر څه وکړي افغانان چې کله د ولسواکۍ نظام راسي د رایه کارولو کلمه ورسره ده ځکه په د ولسواکۍ د نظام یو بحث هم دادی یو د مشروعیت یو اړخه هم دغه دی چې باید رایه پکې وکارول سي افغانانو په دوه لسیزې رایه کارولې ده دوه لسیزې صندوقونو تللي رایه اچولې ده خو کله چې د رهبریت کله چې د مشرتوب خبر راغلی بیا افغانانو ته شا سوې ده څنګه وکولی سي افغانان تاسو لا حل لار ده چې باید ولسواکۍ نظام په ټولنه کې حکم سي ولسواکۍ تجربه کړې له تجربو څخه داسې ښکاري چې ښه خاطرې نه لري ګوره فرق باید د یو پوشالي ولسواکۍ او یو واقعي ولسواکۍ ترمنځ باید وسي مخکې چې موږ ازمایلې ده دا یو پوشالي مزدور منشه ولسواکۍ وه چې د غربیانو په مټو کې وه او غربیانو دا پر موږ باندې تپلې ده ولې واقعي حقیقي ولسواکۍ ما مخکې درته وویله چې یو رئیس جمهور د امریکې نه نسي راتلی چې ځان دلته کاندید کړي په دې خاطر چې دی د ولسوالۍ و د هر ګوټ ته د هر ولایت طرحې او برنامې نسي درلودلی نو په دې خاطر باندې هغه څوک ځان کاندیدوی سي چې هغه د خلکو له منځه راوتلی و چې د خلکو رنج درد مصیبتونه ورته معلوم و چې دانش سه بیا بحث نه دی هماغه وخت کې شعار ورکول کېږي چې د ولس په درد باندې دردېدلی یم زه ولس ته د خدمت کولو د جوګې لپاره راغلی یم ډیری تیز شعارونه د خلکو لپاره ورکول کېږي خو کله چې څوکۍ ترلاسه کېږي شعار له یاده وځي ګوره دا به داسې وسي چې که چېرته شعار او عمل سره
توپیر ولری نو یو رئیس جمهور بیا دو دور رئیس جمهور نشی کېدلای هغه بس بیا دغه سی لکه د امریکای لا چې ترامپ یواله جو بایدن خپل د سیاستو خپل د ملی منافعو د پاره مفید وګڼل ولی مور ناکام اشرف غنی د دوه ځله د پاره راوستي رئیس جمهور مکی بیا بی خبر رئیس جمهور مو د دوه ځله د پاره راوستي په دې معنی باندې چې مور رای مونږ تلویخ میلیون نفوس لرو په اتلا کرای باندې مونږ رئیس جمهور ټاکلی دی دا کم انصاف دی دا کم ولسواکي دی دا کم شی دی اشرف غنی اتلا که پاک رای هم نه درلودی اتلا که د ولس رای هم نه وی ورسره ولی په دا اتلا که امریکایانو دا راوستي رئیس جمهور یې کوي په یو څلویښت میلیونی ملک کې اته اووه لکه رای دا ملي مشروعیت درلودلی شي حل لاره همدغه بیا ده مطلقا بغیر د ولسواکي بغیر د انتخاباتو بغیر د دې نه چې ته په هر څلور کاله یو وار خلکو ته رجوع ونه کړې یو وار د خلکو په دردو باندې ځان خبر نه کړې یو وار د خلکو سره مستقیمه رابطه ونه لرې نه امارت کوای شي چې ولسواکي اوسي او نه د پوشالي جمهوریت کوای شي امارت خو هم دغه شکل دی چې هر شی چې امیر المؤمنین وویل هغه به اجرا کیږي امیر المؤمنین هم یو دوه سوه درې سوه ملایان راځي رایې ورته ورکوي او هغه به هر نوه عمل کار چې کوي هغه به په ملت په درد و رنج به خبر وي که به نه وي زه بالکل د داسې سیستمونه مخالف یم مونږ ته یو ولسواک دیموکراتیک نظام چې په هغه کې هر نفر هر یوه رایه مطرح وشي هغه کیدای شي چې د خلکو د مشکل د حل دپاره بهترینه رایه لاره وشي د بس دا دی په افغانستان کې تجربه شوي یوه رایه یو کس له لوري څخه نه ده کارول شوي دانش صاحب بس دا دی که چیرې د رایه د کارولو مسئله واوسي چې یو تن یوه رایه وکاروي خو افغانستان کې دا نه کیږي افغانستان کې دواړه عزیز جمهوریت کې یو تن څو رایه کارولی چې د رایه برخلیک هم په خلکو لیده تجربه شوي دي څنګه کولی شي دا باور بیرته راژوندی شي آیا څنګه کولی شي اوس مهال په اسلامي عمارت باندې ټاکنو په تړاو باندې خلک باور وکړي هغه ټاکنې چې په نورو نړۍ کې کیږي په هغه کې د حکومت نوعیت ټاکل کیږي هغه ټاکنې په افغانستان کې واوسي ګوره دا په سیستم پورې ارتباط لري که سیستم متقلبه سیستم وسي سیستم خپل د پاره کارو کې د فعلاً د پاره هم که امارت انتخاباتو کې او دا انتخابات یو مستقله نهاد لکه سازمان ملل یا نور نهادونه کنترول نه کې دا انتخابات په هم د درغلیو ډک انتخابات او ملا شاهي نظامونه به پر خلکو باندې تپل کیږي نو که چیرته انتخابات واقعا په یو شفاف میکانیزم باندې ترسره سي الکترونیکي انتخابات وسي په مرکز د طریقه څخه د خلکو رایې ته ارزښت ورکړ سي بهترین سیستم دی زه په دې اعتقاد باندې نه یم چې حاکم نظام د انتخابات کوي او حاکم نظام د کمیسیون د انتخاباتو ټاکي حاکم نظام د پر انتخاباتو باندې نظارت کوي حاکم نظام د رایې وشمیري دا خو هیڅ اصول او قاعده نه وایي نو په دې خاطر په نورو ملکو کې چې دا شفافیت لري مستقله نهادونه دي چې پر دغسې پروسې باندې نظارت کوي خو فکر کوئ چې دا بیا ټاکنې افغانستان یووالی او اتحاد خواته وړلی شي مطلقا په دې خاطر سره چې هلته هر څوک کوای شي چې ووایي یاره زما رایې رئیس جمهور ته یې نه وایي شي زما رایې ارزښت لري یو رئیس جمهور هم د هغه اسایشو ارګاو بارګاو د هغه قصرو څخه بلاخره مجبوره دی چې د اشکاشم د یو بزګر و پښو ته ولاړ سي هغه ته ووایه چې ماته رایه راکړه چې زه رئیس جمهور شم هغه د اشکاشم بزګر هم په دې فکر کې دی چې زما رایه ده چې ته رئیس جمهور یې هغه وخت کې کیدای شي چې د خلکو کې په منځ کې عدالت اجتماعي پیاده سي عدالت هغه وخت پیاده کیدای شي چې ثروت او قدرت په د خلکو په لاس کې اوسي او خلک یې مالکان اوسي خلک دغه ثروت او قدرت خپل د رایې پر اساس باندې و هر فرد ته هر حس ته هر سیستم ته ورکوي هغه خلک خود مختاره دي په هغه وخت کې بیا توپیر نشته څوک پښتون دی څوک تاجک دی څوک ازبک دی څوک هزاره دی مونږ کې خو دغه سیستم امریکایانو د بونه څخه خراب پرېښودی په بون کې دا فیصله وکړه چې رئیس جمهور به پښتون معاون اول به تاجک معاون دوم به ازبک وسي ولې رئیس جمهور بلوس نشي کېدلی ولې رئیس جمهور ازبک نشي کېدلی ولې رئیس جمهور پشهیي نشي کېدلی باید دا تبعیض باید د افغانستان د مروجه قوانینو څخه لیرې شي هر وګړی هر څوک کوای شي چې ځان حتی یو سیک د افغانستان تابع کوای شي ځان کاندید کړي رئیس جمهور د یو ملک شي
پلند ټکو کې د نړیوالو بندیزونو منشاله څه څخه ده چې په افغانستان سرپرست حکومت باندې پراته دي؟ بندیزونه بالاخره د سرپرست حکومت ودې ته واداره کوي چې د نړۍ سره تعامل وکړي. سرپرست حکومت که تعامل ونه کړي خپل د ختم نسخه په خپله د امضا کوي، یعنې دا نظام بغیر د دنیا سره د تعامل نه بقا او آینده نشي درلودلی. په دې باندې د امارت چارواکي هم پوهېږي، په دې باندې دنیا هم پوهېږي، و د امارت خواخوږي هم په دې باندې پوهېږي. ډېره زیاته مننه کوم هاشم صاحب چې وخت مو راکړ کور مودان. د تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه کوم چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. په څار خپرونه کې مو هم زه کوربه یم، خو اوس لنډ مکس کوو.